ټاکل شوې ده نن د نړیوال جام د محل ویش پر اساس د جون پر 15 د هندستان او آیرلند لوبډلو ترمنځ نړیوال جام اتمه لوبه د افغانستان په وخت په 8 بجو د ماښام تر سره شي. دواړه لوبډلو په کافي اندازه نړیوال جام ته آماده او چمتو بریږي، ځکه د هندستان لوبډله مکمل لوبغاړي له آی پی ایل څخه تازه نړیوال جام ته راغلي دي، او بلخوا آیرلند لوبډله هم د نړیوال جام لپاره خپل بخت د پاکستان په خلاف یو سیریز کې و آزمایلو چې څنګه آمادګي او چمتووالی نړیوال جام ته لري. تاریخ چې ته په کتلو هندستاني لوبډله برلاسه ښکاري، ځکه هندستان د کرکټ په نړۍ کې یو مطرح هیواد او مطرح برانډ لوبډله ده، خو بلخوا آیرلند لوبډله هم یو لاغه لوبډله ده چې تل یې د قوي لوبډلو په خلاف باندې ډېر ښه کمبک او د دې ترڅنګ ښه لوبنندري ته وړاندې کړې ده.